انشاءالله خپل تربیت شروع کوو. زنانه چې کومه داسې دي اولنۍ کوڅو کې لږ داسې پریشانه وي، مطمئن وي، نو شاته م تللی شي، هغه سیړونو دیوال طرف ته م تللی شي. دا پروګرام به انشاءالله 12 نیمې په اوږه مېوې پورې موږ ختموو کوشش کوو، او دا وزارت مذهبي امور و بین المذاهب هم آهنګ اسلام آباد. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد